او تر هغې وروسته چې په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر سید طیب آغا خپله استعفا ورکړله، یو شمیر افغان سیاسي څېړونکي په دې اند دي چې د طیب آغا استعفا د طالبانو په منځ کې د رامنځته شویو اختلافاتو نه وروسته وه. د سیاسي څېړونکو په وینا په تیرو 15 کلونو کې طیب آغا د ګڼو هیوادونو له استازو سره لیده کاته کړي دي، او دا چې طیب آغا د ملا محمد عمر د مرګ څخه خبر نه و په نړیواله کچه یې د حیثیت د پوښتنې سره مخامخ کړی دی. سیاسي کارپو وحید مشدوی طیب آغا د طالبانو د نوي مشر له ټاکلو سره هم مخالف و. په داسې وخت کې چې د ده په وینا د طالبانو په قطار کې تر ملا منصور غوره کس نشته دی، ویې کړی شي مشري وکړي. 2010 کال تر اوسه پورې 15 کاله د سیاسي چارو د دفتر په صفت د دنده اجرا کړی ده. هر چېرته تللی ده، خارجیانو سره خبرې کړي، ټولو ته دا اطمینانونه ورکړي دي چې ملا محمد عمر ژوندی دی، او هغه خبرې چې زه کوم دا د ملا محمد عمر دی. خو اوس دی نشي کولی چې هغه کسانو سره چې پخوا ورسره خبرې کړي وي مخامخ شي او ورته ووایي چې هغوی خو به ورته ووایي چې دا خبرې چې تا کړي وي دا دروغ وي. دا یو مشکل دی، رواني مشکل هم دی ته پیدا شو. بله خبره دا ده چې دی ویلي دي چې مشر یا مشرتابه باید دننه په افغانستان کې انتخاب شوی وای. دا خو په پاکستان کې وشوه، یعنی په کوټه کې په قشلاق سیمه کې. د طالبانو ځینې پخوانی غړي هم په دې باور دي چې د طالبانو د سیاسي دفتر پخوانی مشر سید طیب آغا راتلونکي ته د کارونو د ښه کېدو لپاره استعفا کړې ده. د افغانستان د خلاصون د لارې په نوم باندې د عالي شورا مشر اکبر آغا آشنا ټلویزیون ته ویل کېدی شي په راتلونکي کې طیب آغا بیرته خپلې دندې ته ستون شي. طالبانو موضوع د اختلاف هغه هم داسې یو سوري موضوع ده، معنویت نه لري. دا اختلاف زما فکر باندې ژر عادي حالت ته وځي، نو په هغه صورت کې بیا د ده قدر به زه فکر کوم تر دې به زیات. طالبانو ویلي چې د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د دوم پړاو مسؤلیت د طالبانو له لورې د قطر دفتر ته ورکړل شوی، خو د ملا محمد عمر د مرګ د خبر د خپرېدو سره یوازې نه یوازې دا چې دویم پړاو خبرې وځنډېدلې، بلکې د طالبانو په منځ کې د اختلافاتو د رامنځته کېدو لامل هم شوی.